موسمونه ټول خفه دي، اخترونه ټول خفه دي، کړه دې کلي ته روړه محفلونه ټول خفه دي. د زړه کلي ته مې راشه سپرلی راوله جانانه، سهارونه ټول خفه دي، ماښامونه ټول خفه دي. سړی چې تلی اوس مې سا پکې ډوبېږي، هېڅوک نه راځي دې چم ته، ماتمونه ټول خفه دي. نه جنګونه د نظر شته، نه منګي پکې ماتېږي، تا یې چا کړو د نظره ګددونه ټول خفه دي. په ماحول نه محبت کې یاران یو ځای شول تله، لیونۍ چې ترې آزاد شو زنځیرونه ټول خفه دي.